جدوجهد د غر د غر ستاج ون جدوجهد د غر د غر ټول پښتنو لچې د سر د غر دا سړی ولاړ نه دی جون پلار دا سړی ولاړ نه دی جون پلار دا سړی روان روان سفر د غر او دکې د خټک د غیرت چغه ده دکې د خټک د غیرت چغه ده ټول مزاحمت دی او سنګر د غر او ما ته پکې روح د کاکاجي ښکاري ما ته پکې روح د کاکاجي ښکاري دې وړه جوڅکې سنوبر د غر نرو بر خور شوی سانگ سانگ دی دی لکه چون غر لکه خیبر دی غر یو نری یوازی ندی نه بی مل یو نری یوازی ندی نه بی مل مات ندی ماتی گی نه لخکر دی غر راز دی خو پده که ستیاره نیشتا راز دی خو پده که ستیاره نیشتا دول در رانگانو پیمبر دی غر مزان را تا در راز سر درونو زان را تا در راست را دو نخکاری دست را لیکوال غر دی بشر دی غر ساسو دیر منانا ساسو دیر منانا میرا دیر منانا دیر منانا دیر منانا دیر منانا دیر منانا